د کورنۍ او ټولنیزو خدماتو وزارت په ترکیه کې د ماشومانو د ساتنې مسولیت لري د ترکیه د قانون لمخې به سرپرست ماشومان باید د دولت لخوا وساتل شي ورسره د هغه مونږ بالغ ماشوم په توګه وپیژندل شي د امکان لري چې یوازې ژوندته دوام ورکړي تاسو به تاسو د عمر او جنس لمخې په پنازه کې ځای پځای شي د پالونکو کورنۍ سره ځای پځای شي یا ک تصویب شي د کورنۍ د حق غړي سره چې تاسو یې پیژنئ کتا صوبې سرپرستا کوچنیو ورونو یا خویندلاري د کورنۍ او ټولنیزو خدمتونو وزارت په 300 او 300 د خویندو او ورونو د عمر او جنسیت ارزونه وکړي دا د وزارت لمړیتوب د ورونو او خویندلو لپاره چې یو ځای کې پاتشي ک امکان ولري که 300 لپاره دا ممکن انوي چې د خپل ورونو خویندو سره په یو ځای کې سرپنها پاتشي تاسو په نګري سرپنځای کې ځای پځا شي تر څو تاسو په آرامته یو بل وګورئ تاسو کولای شي د دې پانازایونو څخه په یو ځا کې پاتې شي درغه چې تاسو اټل اسکلن کیږي کله چې په سر پانازای کې تاسو ژوند کوی خوړه روغتیا تعلیم او جامې ټول تاسو ته وړیا درکوي تاسو ممکن د جې پیسو یوو کوچنۍ اندازہ هم تر لاسه کړئ یا یو مقدار کوم چې تاسو د شخصي اړتیاو او د پوره کولو لپاره په اونۍ یا میاشتنۍ توګه درکول کیږي حقه چارواکه چې په دې پنازاینه کې کار کوي مسول دي چې د کوچنیانو سره د دوی حقوقو ته لاسرسي کې مرسته وکړي هر کوچنی نه چې په پنازای کې پاتې کیږي یا مشاور لري چې دوی مسولیت لري تاسو مشاور په پنازای کې د روان شنو اس یوون کې پتوګه کار کوي لته تاسو نه ته مګي چې تاسو خپل اړتیاوي مشکلات یا نور دوله اندښنې خپل مشاور سره شریک کړئ تاسو کاول شید نور مشان سره هم خبره وکړی چې په سرپناځي کې کار کوي په شمول خوونکي چارواکي نرسان د پاکاول او اشپزې خدمتګاران او مدیران بر سیر په دې یو نارسته ل د روغتیا صحت لیدلو لپاره په پناځي کې په هر سرپناکور کې بشل یا سلوې په سرپرسته کوم نيا ساتل کیږي په ځینې پناځینو کې تاسو بیا وکوټه شریکه وی له نور سره شایدا سه اهم وی چې پنورو سرپرونه کورونو کې تاسو ممکن د ځان لپاره یو ځایه وکولای ری په پنازایینو کې دیني مقررات شتون لري ترڅو هرڅوک وکول شي په خوانديتو او اصول کې یو ځا ژوند وکړي او دا مقررات ممکن د یو سرپرنا څخه به بل سرپرنا کې فرق ولري په دغو مقرراتو کې د سرپرنا کورته د نوتلو او وتلو توضیحات شامل دي د ګډو سیمو کارول د خوراک وختونه نظافت او د سينوشان دا مقررات په تاسو ته تاسو د مشاور لخوا تشریح دي د بي سرپرسته کوچنيانو لپاره په نازاینه د ل لپاره نه دي چې تاسو ته تا جذابه درکړي او یا تاسو حرکت بند کړي هغه پر ځای د بي سرپرسته کوچنيانو لپاره ځای نه دي چې په خواندې تو غ ژوند وکړي او د اوسیدنې روغتي اپاملرنې او تعلیم ته د دوی حقونو ته لاسرسي ولري ار ار ټي بي سرپرسته کوچنيانو سره د یو مر پیژندنې مرحلو کې او د بې کوره کاسانو ته د کور ورکولو کې امرسته کوي په شمول د دې پروسی په اوږدو کې د دوی ساره یو ځای کېدل د آر آر ټي د ښوڼه یو کتنیانو لپاره اضافي خدماتو نه هم وړاندې کوي که تاسو یو نه بالغ کوچنۍ یا ښوڼه کوچنۍ یاست تاسو کولی شئ د آر آر ټي ورک شوی تماس لائن سره اړیکه ونیسئ د لاسرسي ورډ شمیره ده مثبت نه 015 سالور نه 15 0 15 2 0 شپک د سهار للاسوبوځه د مازديګر تر 15 بجو, بجو پوري دا ممکنه ده چې تاسو لاسر سای لری ک دی, دی جبوته ترکی انګلیسي فرانسوي عربي افارسي او دری دا ویډیو یوازې د معلوماتي مخول په اړه ده چې د غیر انتفاعي سازمان ريفیوجي سولډریټي نتورک لخوا د ريفیوجي راش ترکی په ملګرتیا جوړه شوې ده